حوش من دارك لي دا خير البشر خير الأبرار كلي تقرب الورير دا حوش من دارك لي دا خير البشر خير الأبرار كلي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني منواله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د زړه ساتنه او د زړه پالنه قدرمنو اوریدونکو په اخلاص باندې د زړه ساتنه او د زړه پالنه کیږي ځکه اخلاص د ژوند له ستونزو د خلاصون یوازینۍ لاره ده اخلاص هغه یوازینۍ لار ده چې د دنیا له ستونزو او مشکلاتو څخه پرې خلاصی موندلی شو که یو څوک غواړي چې د دنیا د مشکلاتو او د دنیا له ستونزو نه خلاص وي هغه دې خپل عملونه ټول د پاک رب لپاره وګرځوي په دې به د زړه پالنه او د زړه ساتنه وشي الله سره به ارتباط قایم شي الله ته به نږدې شي نو هغه رب به دا د ستونزو او د مشکلاتو نه ساتي حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمایي چې ما له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه واورېدل چې رسول الله وفرمایل له پخوانیو خلکو څخه درې کسان په لاره روان په هغو باندې باران ورېدلو پیل وکه او هغوی درې واړه یو غار ته ننوتل د دې لپاره غار ته ننوتل چې په هغه غار کې دوی شپه تېره کړي ځکه باران ورېده دوی مزل نشو کولی په همدې وخت کې د غره یو غټ ګټ راپریوت د غار په خوله ودرېد او له غار څخه د وتلو لاره یې بنده کړه په دې توګه د هغوی لپاره له غار څخه د وتلو لار بنده شوه او هغوی به ښایي تر هغو پورې په غار کې پاتې کیدل تر څو چې د مرګ کومې ته رسېدلی وای ځکه بله لار د وتلو دوی لپاره نه وه په همدې ویره کې له هغوی نه یو تن وویل خو څه یې چې وویل هغه یې ډېر ښه وویل دا یې ویلې چې خپل رب ته دعا وکړئ تاسې به یوازې د خپلو نیکو اعمالو په یادولو او دعا کولو سره له دغې تیږې څخه وژغورل شئ الله به دا تیږه او ګاټ زموږ له مخې نه لرې کړي له دې سره هر یوه په دعا کولو پیل وک او خپل رب ته یې خپل نیک عملونه وړاندې کول لومړني سړي وویل ای زما پروردګاره زما مور او پلار خو ډیر ضعیف او زاړه ول وګورئ چې دغه سړی خپل اخلاص څنګه پیلوي او څه شی به هغوی ته له غار څخه د وتلو لار پرانیزي ای زما خدایا زما مور او پلار خو ډیر ضعیف او زاړه ول ما بچیان او ښځه هم لرل د میږو شیبې شلې خو تر هغو پورې به مې خپلو اولادونو ته نه ورکولې تر څو به چې زما مور او پلار سکلی نه وي تر هغو پورې به مې دا شیدې خپلو بچیانو ته نه ورکولې خپلو اولادونو ته مې تر هغو پورې ډوډۍ نه ورکوله تر څو به چې زما مور او پلار خوړلې نه وه یوه شپه مې د خپلو میږو شیدې ډیرې ناوخته ولوشلې خو کله مې چې مور او پلار ته وروړې هغوی دواړه ویده شوي ول
نو زه یې تر سره پورې ودرېدلم او نه مې غوښتل چې هغوی له خوبه راویښ کړم. زما بچیان زما په پښو کې رغېدل دې لپاره چې زه هغوی ته شیدې ورکړم وږي ول، خو ما نه غوښتل چې بچیان مې له مور او پلار څخه وړاندې ماړه شي ان تر دې چې سهار شو او زه هماغسې ولاړم. دا له مور او پلار سره د نیکي یوه نښه ده چې ځوانان هم باید د هغو اورېدلو دپاره لیواله شي او د خپل مور و پلار په قدر باندې پوه شي چې د مور و پلار قدر دی وکه، الله رب العزت به دې د ستونزو د مشکلاتو او د مصائبو نه خلاص کړي. دا سړی وایي کله چې سهار شو مور و پلار مې شیدې وڅکلې، د دې نه وروسته ما خپلو اولادونو ته بیا شیدې ورکړې. اوس ورته پام وکړئ چې دغه سړی څه ویل غواړي. وایي زما پروردګاره، که چیرته ما دغه کار ستا د خوښي او رضا لپاره کړی وي نو په ایمان سره خلاصون راکړه، له دې سره ګټ لږ په شا لاړه، خو لا هم د وتلو لار نه وه. وار دوهم سړي ته ورسېد، هغه هم د خپل هغه عمل په اړه فکر کوه چې خاص او خاص د الله د رضا لپاره یې ترسره کړی و. قدرمنو اورېدونکو، اوس تاسو له ځان سره فکر وکړئ، که تاسو په دغه غار کې وای نو تاسو به څه ویلي وای؟ تاسو به څه ویل غوښتل؟ آیا که تاسو په دغه غار کې بندي وای نو کوم داسې عمل تاسو له ځان سره درلوده چې یوازې ستاسو او ستاسو د رب تر منځ د راز په توګه پاتې شوی وای، او په دې ورځ کې خپل رب ته تاسو د خپل نیک عمل په توګه د خلاصون لپاره وړاندې کړی وای؟ په هر صورت قدرمنو اوریدونکو، بیرته هماغه د غار دوهم سړی ته ورګرځو چې هغه خپل رب ته خپل کوم عمل وړاندې کوي. دوهم سړی وویل، ای زما پروردګاره، زما د تره یوه لور وه چې په ریښتینې توګه زه په هغې باندې مین وم، د هغې نه مې د نفس ناروا غوښتنه وکړه خو هغې انکار وکړ. څه موده وروسته سخته بېوزله او غریبه شوه، ما ته راغله او د یو څه پیسو غوښتنه یې رانه وکړه چې د پور په توګه باندې زه هغې ته څه پیسې ورکړم. خو ما ورته دا شرط وړاندې کړه چې د یو سلو شلو دینارو په بدل کې دې ځان ما ته په اختیار کې راکړي. هغې هم له ناچارې ورځې زما غوښتنه ومنله. خو کله چې د ناروا کار زمینه برابره شوه نو راته وویل، د الله بنده د الله نه اویرېږه، زه ستا لپاره حرامه یم. دا سړی وایي د هغې په دې خبره باندې زه د الله نه وویرېدلم، هغه ځای مې پرېښوده او دا مې ورته ویلې پیسې در واخله او لاړه شه. نو ای زما پروردګاره، که چیرته دغه کار ما ستا د رضا لپاره کړی وي نو له غار څخه د وتلو لار راوښیه. په همدې وخت کې تیږه په شا شوه، خو بیا هم د وتلو لار پکې نه وه. دا زلوار د دریم سړی ته ورسید، هغه ویلې، ای زما خدایه، یو وخت له ما سره یو شمیر کارګرانو کار کوه او ما به مزدوری ورکوله. یو ورځ یو کارګر رانه لاړه خو خپله اجره یې وانخیسته. ما د هغو اجره په کار واچوله او زیاته شوله ان تر دې چې په یوه غټه شتمنۍ بدله شوه. څه وخت وروسته هغه سړی بیا راوګرځېد او خپله مزدوری یې وغوښته. ما په ځواب کې ورته وویل چې دا ټولې غواوې او میږې ستا دي. هغه سړی راته وویل، آیا ته په ما باندې مسخرې کوي؟ آیا ته په ما باندې ملنډې وهې؟ ما ورته وویل، په الله قسم چې زه په تا باندې مسخرې نه کوم، په تا باندې ملنډې نه وهم. له دې سره هغه ټول مالونه بوتلل او ما ته هیڅ هم پاتې نه شول. نو ای پروردګاره، که ما دغه کار خاص تا د رضا لپاره کړی وي نو موږ له دغه مصیبت څخه خلاص کړه. له دې سره هغه تیږه او هغه ګټ له غار نه یو خواشه او هغوی درې واړه بیرون ترې راووتل. قدرمنو اوریدونکو، دا څه چې ما تاسو ته بیان کړه ما دې ته هڅوي چې زه ستاسو نه یوه پوښتنه وکړم. هغه پوښتنه دا ده چې آیا ستاسو او ستاسو د پروردګار تر منځ د کوم لوی کار راز شته؟
چې د بحران او د سختی په حالت کې خپل رب ته تاسو وړاندې کړئ او دا ووایئ چې ای زموږ پروردګاره، ما دغه کار یوازې ستا او ستا د رضا او خوښي لپاره کړی دی، نو ما او موږ له دغه مصیبت څخه وژغوره. زه ډېر سخت ویریږم چې زما د دې پوښتنې په ځواب کې ښایي یو شمېر د ویلو لپاره هیڅ شی هم ونه لري، ځکه کیدای شي موږ په ټول ژوند کې داسې یو عمل نه وي کړی چې زموږ او زموږ د پروردګار ترمنځ هغه د راست په توګه پاتې شي، چې د مصیبت په وخت کې، د بحران په وخت کې هغه الله ته وړاندې کړو، چې الله موږ د مصیبت او د بحران نه وژغوري. جنید بغدادي وایي اخلاص د الله او بنده ترمنځ یو راز دی، نه پرښتې په هغو خبرې دي چې ویلي کی او نه شیطان په هغو خبر دی چې له منځه یوسي. په دې توګه ویلی شو چې اخلاص ستاسو او ستاسو د رب ترمنځ دی، بل څوک یې نه پوهیږي. په الله قسم که ستاسو په زړه کې اخلاص خپور شي، تاسو به هغه احساس کړئ، په یوه شیبه کې به اخلاص حس کړئ چې له سترګو څخه به مو د هغو په حس کولو سره اوښکې روانې شوي. ستاسو زړونه او ستاسو سینې به له احساساتو ډکې شي او په خپل توان سره به د اطاعت په ترسره کولو بوخت شئ. کله چې تاسو په خوښي او خوشحالي سره په اطاعت بوخت شوی او په مینه او رضایت سره هغه ترسره کړئ، نو تاسو پوه شئ چې تاسو اخلاص لرئ او د خپلو زړونو ساتنه او درملنه تاسو په اخلاص کړي الله ته بیا نږدې کیږئ. او که تاسو د الله طاعت او عبادت کوئ خو د زړه په مینه او په رضا سره نه کوئ، نو پوه شئ چې ستاسو په زړونو کې اخلاص نشته او داسې عمل کله هم تاسو ته ګټه نشي درسولی. تا ته وایم ګرانې خورې، مخکې ته د حجاب له اغوستو نه نارامه وي او ستا نفس یې د لرې کولو غوښتنه کوله، الله ته پناه یوسه. سبا به په خپل حجاب افتخار وکړي، په خپله ښایسته جامه به افتخار وکړي او د هغو په اغوستلو به خوښه او خوشحاله وي. د اخلاص یو دلیل همدا دی، دا یو ډیر حیرانوونکی راز دی چې د خوښي او د زړه خلاصون لامل کیږي. دا هغه راز دی چې یوازې د الله او د هغه د بنده ترمنځ دی. هیڅ پرښته په هغه خبره نه ده چې هغه ویلي کی او شیطان هم ترې خبر نه دی چې هغه له منځه یوسي. خایسته جامع او که خایسته حجاب واغونده، د دې لپاره چې ته مسلمان یې او الله د دې امر تا ته کوي، د الله لپاره، نه د چا د ویرې نه. او دا حجاب به د آخرت په ورځ ستا عزت منه کی، الله ستا به په اوچته غاړه باندې ودرېږي او الله به دې جنت ته واستوي. له همدې امله امام غزالي صاحب لیکي، له عالمانو پرته نور ټول خلک په تباهي کې دي، او له عاملانو پرته نور ټول علما په تباهي کې دي، او له مخلصانو پرته نور ټول عاملان په تباهي کې دي، او مخلصان بیا د بزرګۍ له خطر سره مخ دي. او جلیل القدر تابعی حضرت مکحول رحمه الله فرمایي، که څوک د څلویښتو ورځو لپاره ځان خاص الله لره وګرځوي، د حکمت چینه به د هغه په څیره او د هغه په ژبه راڅرګنده شي. نو هڅه وکړه چې د څلویښت ورځو لپاره خپل زړه خالص الله لره وګرځوې. څلویښت ورځې وروسته به خپله وینې چې ژبه او څیره دې بدله شوې او یوازې د حکمت، خیر او فضیلت په برخه کې خبرې کوې. الله دې موږ ته اخلاص راکړي، الله دې زموږ عملونه خپل رضا دپاره وګرځوي، الله دې زموږ ویناوې د خپل رضا دپاره وګرځوي، تر څو د حکمت چینه زموږ په څیره او زموږ په ژبه کې راڅرګنده شي. نو قدر منو اوریدونکو، اخلاص هغه شی دی چې د اخلاص په وسیله موږ او تاسو د خپلو زړونو ساتنه او درملنه کولی شو. چې د خپل زړه ساتنه او درملنه دې وکړه، ستا ارتباط الله سره ټینګیږي، الله ته نږدې کیږي. چې الله ته نږدې شوې، الله به دې له ټولو مصیبتونو او کړاوونو څخه ژغوري. په همدې هیله قدر منو اوریدونکو، نور به م واورو خو د یوې دمې نه وروسته. سمرا گل گرین دا حسن دار کلی.
خير البشر خير الأبرار كلي أبرار كمي حتى لدى سويتك لام الله حتى لدى سويتك لام الله دادا شعر وجاد المساء كمي قدر منو أوريدون كوب يا همزمان سلامونا أو نيكيهي لأماني ده إخلاص پا أروان په قرآن کریم کې یوه ډېره ښکلې بېلګه شته. الله رب العزت په اړه فرمایي په سورة نحل کې وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْسٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ. الله فرمایي چې ستاسې لپاره په څارویو کې هم یو درس شته، د هغو له ګېډې د خشنو او وینې تر منځه موږ یو شی په تاسو باندې سکو، یعنې خالص شی دی چې د سکونکو لپاره ډېرې په خوند تیرېدونکې دي. الله ربالعزت فرمایي چې څاروي او چارپایان ستاسو لپاره د عبرت حیرانوونکی درس دی. کوم عبرت؟ د دې څاروي په غولانځه کې شیدې له کومه کیږي؟ له دوو عجیبو او مختلفو برخو څخه راپیدا کیږي چې وینې او خشنه دي. همدغه صافې او سپینې شیدې له دوو مختلفو وینو او خشنو څخه راپیدا کیږي. آیا تاسو تر اوسه پورې هغه شیدې چې تاسو لشلې دي یو څاڅکی وینې پکې لیدلی دي؟ او دا خو امکان هم نه لري چې په شیدو کې د یو څاڅکی ادرار هم خارج شي. که داسې وای چې په شیدو کې وینې وای، که داسې وای چې په شیدو کې ادرار وای، نو موږ به شیدې نه خوړلی. نو اوس تاسو په خپله تصور وکړئ چې د دې څاروي او د دې چارپای څخه الله رب العزت څنګه صافې او ستره شیدې تاسو ته درکوي او تاسو یې ولشئ. له شکه پرته چې د چارپای او د څارو په وجودونو کې زموږ لپاره عبرتونه دي، د هغوی په نس کې چې کوم سیزونه دي له هغو څخه په تاسو پاکې او سدره شیدې الله سکي. درنو اوریدونکو، د قرآن کریم دغه بیان ته تاسو ښه پاملرنه وکړئ. خالص شیدې، تر هغه چې شیدې خالص شي او خالص شیدې هغه دي چې هیڅ حیب پکې نه وي، او عمل هم هغه وخت خالص کیږي چې له هر ډول نقص او عیب څخه پاک وي. ستا په عمل کې هله اخلاص راځي، الله هغه اله قبلوي چې هغه کې هیڅ عیب او نقصان نه وي. که د خپل عمل د پاکی او اخلاص په اړه پوهیدل غواړي، نو هغه د قرآن کریم په دغه ښکلي مثال وسنجوه چې آیا زما عمل کوم عیب او نقص لري؟ آیا ما هم دا غوښتل چې خلک دې د لمانځه پر وخت ما وویني؟ آیا ما هم دا غوښتل چې خلک دې د غټو کارونو په وجه له مانه بخښنه وغواړي؟ آیا زه هم دا غواړم چې خلک دې له مانه د دینداري په وجه مننه وکړي او زما دینداري دې احساس کړي؟ آیا د یوې شیبې لپاره درسره داسې فکر پیدا شوی؟ آیا تر اوسه پورې دې د ناخالصو شیدو تصور کړی؟ هوښیار اوسه، الله رب العزت هیڅکله هم موږ ته ناخالصې شیدې نه راکوي، خو ته هغه ته عیبجن او ناخالص عمل ورکوي. خپل حواس را ټول کړه تر څو د عملونه له هر عیب او نقص څخه پاک شي، یوازې د الله لپاره. لکه چې دا اوس په ژبه وایو، ای الله، دغه خالص عمل د خالصو شیدو په شان ستا لپاره دی. الله رب العزت تا ته د څارویو نه داسې شیدې درکوي چې هغه خالصې دي، چې په هغه کې نه خشنه شته او نه په هغه کې وینه شته او نه په هغه کې ادرار شته. نو ته هم الله ته داسې عمل وړاندې کړه چې د هر عیب او د هر نقص نه پاک وي، تر څو چې الله رب العزت یې په خپل دربار کې قبول کړي. له همدې امله قدرمنو اوریدونکو، اخلاص ډیر سخت او ستونزمن دی، واقعا ډیر سخت دی. ته له ځان سره فکر وکړه، دا به څومره سخته وي چې ټول ژوند دې له هر ډول عیب او نقص څخه پاک وي؟ دا به څومره سخت وي چې ستا ټول ژوند خالص له الله لپاره وي او هیڅوک دې په هغه کې سهم ونه لري؟ الله فرمایي قل ان صلاتي
ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. تو وایه ای پیغمبر، زما لمونځ، زما د عبادت ټول مراسم، زما ژوند او زما مرګ هر څه د الله رب العالمین لپاره دی. اخلاص په رښتیا هم سخت دی. له همدې امله له سهیل بن سعد څخه پوښتنه وشوه، د نفس لپاره کومه کار سخت دی؟ هغه په ځواب کې ویل اخلاص، ځکه په هغه کې هیڅ برخه نه لري. نو په دې توګه ویلی شو چې نفس په اخلاص کې ډیره وړوکې برخه هم نه لري. نو خپل عملونه الله رب العزت لپاره خلاص کړئ، تر څو ستاسو د زړونو ساتنه او د زړونو درملنه وشي، الله ته نږدې شئ. سفیان ثوري وایي ما له خپل نیت پرته له بل هیڅ شي سره دومره سخته معامله نه لرله، یعنی ډیر سخت شی چې زه ورسره لاس او ګریوان وم هغه زما نفس و، ځکه چې هغه زما په خلاف حرکت کوي. یو عالم لیکي په دنیا کې تر ټولو ښه او په زړه پورې شی اخلاص او پاکی ده، او ډیر په زړه پورې او سخت کار اخلاص دی. یو بل عالم لیکي ډیره هڅه کوم چې ریا له خپله ځانه لرې کړم، له نفس څخه د ریا لرې کولو زه خسته کړی یم، ځکه چې ډیر سخت کار دی او لا ډیر کوشش او هڅو ته اړتیا لري. که ریا له یو ځای نه لرې کوي، شیطان هغه په بل ځای کې راپیدا کوي. بل عالم لیکي نیکمرغه دی هغه څوک چې د الله لپاره یو مخلصانه ګام اخیستی وي. یعنی هغه کسان ډیر نیکمرغه دي چې خاص د الله لپاره ګام اخلي، او نیکمرغي د هغه چا لره چې د الله په دربار کې د اخلاص یوه سجده کوي. د تابعینو له ډلې څخه یو تابعی لیکي یو ساعت اخلاص د خپل ټول ژوند د ژغورلو لپاره بس دی. آیا تاسې نشئ کولی چې یو ساعت د خدای لپاره مخلص اوسئ؟ ځکه چې بدله د ټول عمر له ژغورنې سره سمه ده، ځکه اخلاص ډیر ګران او محترم دی. نو قدر منو اوریدونکو، چې هر عمل کوئ ستاسو یوازینی هدف او یوازینی موخه دی په هغه کې د الله ربالعزت رضا وي، تر څو چې الله ربالعزت هغه قبول کړي. چې الله قبول کړه، نو زموږ د زړونو درملنه او ساتنه وشوه، الله ته به نږدې شو، رابطه به مو له الله سره ټینګه شي. چې رابطه مو له الله سره ټینګه شوه، الله به له ټولو مصیبتونو او له ټولو کړاوونو نه موږ وژغوري. په همدې هیله الله دې موږ ته اخلاص راکړي. الله دې زموږ عملونه، زموږ ژوند، زمان مرک، زمان وینا، زمان طول کروڑه د خپل رضا د پاره وګرځئ، چې الله زمان ناراضی شي. په همدې هیله قدر منو اوریدونکو، دا و زمان د نن ورځې خپرونه چې ستاسو دران حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو دران حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی رب سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه، خات بریالي او کامیاب اوسئ. خير الأبرار كلمي وانوار ده حسن دار كلمي خير البشر خير الأبرار كلمي أبرار كلي ورد حسن دار كلي خير البشر خير الأبرار كلي كار أحمد يتكبر دنيا جنة خير الأبرار كلمي جمرة بلغار عند حسن دار كلمي خير البشر خير الأبرار كلمي جمرة بلغار عند حسن دار كلمي خير البشر خير الأبرار كلمي هل تنزل سوي.
بیون بشر خیر ابرار کلی چمرا گل پرند حسن دار کلی بیون بشر خیر ابرار کلی ابرار کلی بارین د حسن دار کلی د خیر بشر خیر ابرار کلی را دا وطن پر مدنی جانا را دا وطن پر مدنی جانا را محبوب دا دل ابرار کلی وارن د حسن دار کلی د خیر بشر خیر ابرار کلی.